لا تيل ساردي لا تيل هذا لا تتفكيجي هذا ما خبرونه تاسو چه دا موبايل گوري نو پا دي باندي سو پیست یقین كوي كان دا ما خوال راضي دا ما دا طرف لزرا او ستاسو دا طرف پایسنا او چه تيل سونا گرموالي شنو گرموالي دا ما دا دا لغرم او جل دا او خدای او او دا تيل بلاس که ما تخير دي او عوض بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا تيل ساردي پدې حال پاکستان کې او ستا په دې لمی دنیا کې دا تک تک شاخلان چې دا اٹک نه والا تر خیره با ته پورې نوم تله ده دا د ایمرجنسی فال را والا د ایمرجنسی د طرفا لس زره روپۍ نام ده اے جما وګورونو دا حال پاکستان دا ونی بوټی وهای او دا ایمرجنسی پکړی پدې کې دی اے جما وګورونو لکه دې باډوان کوا تلا ولرا.